अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि त्वय्यिबीन व अला सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बाबु इल्तिमासिल वुज़ू इज़ा हानतिस सलाह बाब दे बयान द तलब दो वुज़ू दा उदासा अल वज़ू बेफतहिल वाव इज़ा हानतिस सलाह चिकला राशि अस्सला वक्त मांजा इज़ा हानत वक्त अस्सला چې د مانځه وخت راشي او سړی اوبه طلب کوي دا مسنون عمل دی. یعنی اودس کله ضروری کیږي چې وخت داخل شي. وقالت عائشة رضی اللہ عنہ حضرت صبح پلتو میں سلمہ سحر داخل شو اوبه طلب شوی. الصبح خو مذکر دے حضرت ورته مؤنث نو اصل کې دسه ده حضرت صلات الصبح د سحر د مانځه ټیم داخل شو حاضر شو پلتو میں سلمہ اوبه طلب کړي شي فلم یوجد نو اوبه بیا نه منتلی شي فنزلت تیمم تیمم نازل شي فنزلت تیمم معنا دار چې آیت د تیمم نازل شي ځکه تیمم خو نه دی نازل شوی. د دې تعلیق مقصد پدې کې چې پلتو میں سلمہ وبي قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك انه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان صلاه العصر نبی کریم صلی الله علیه وسلم میں ولیدا پدا سے حال کې چې د مانځه د مازیګر وخت راغلو فالتمس الناس الوضوء خلق طلب د اوبو د اودس کو فلم یجدو بیا نه منتلی تاسو خبر پوښی فاوتیا رسول الله صلی الله علیه وسلم به وضوء راوړی شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا اودس لګي او بچا سره وی نبی علیہ السلام ته راوړ فوضع رسول الله صلی الله علیه وسلم فی ذلک الاناء یده نبی علیہ السلام دی لوخی کی لاس کې خوده داس وامر الناس ان يتوضؤوا منه خلق ته امر وکړه چې د دین او دس کوي نبی علیہ السلام لاس په کې خولان دي ته خلق او دس کاو وای ورچو. قال انس رضی اللہ عنہ فرمای پرایت الماء ينبع من تحت اصابع وبمی ولیدلی چرا خوټې دلی راوتلی من تحت اصابع د نبی علیہ السلام کوته دلاندې وبرا خوټې دلی حتى توزعوا من عند اخرهم تردید 1400 من عند اخرهم طولو من عند اخرهم من اولهم الى اخرهم داول نه تر اخره پر ټول په ټول او د سوکدا معجزه و د کثرت د ما او شی قلیل کثیر شي. نو مناسبت د حدیث د باب سره دا دی چې مازیګر وخت راغی بل تمسن ناس الوضوء خلق د اوبو طلب وکړه. باب الماء الذي يغسل به شعر الانسان وكان عطاء لا يرى به باسا ان يتخذ منها الخيول والحمار وصول الكلاب ومرها في المسجد. وقال الزهري اذا ولغ في اناء ليس له وضوء غيره يتوسع به. وقال سفيان هذا الفقه بعينه لقول الله عز وجل فلم تجدوا ماء فتيمموا وهذا ماء وفي النفس منه شيء يتوسع به ويتيمم. وبه قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا اسرائيل عن عاصم عن ابن سيرين قال قلت لعبيدة عندنا من شعر النبي صلى الله عليه وسلم صلى من قبل انس او قال من قبل اهل انس فقال لان تكون عندي شعرة منه احب الي من الدنيا وما فيها. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد عن ابن عون عن ابن سيرين
عن انس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما حلق راسه كان ابو طلحه اول من اخذ من شعره. باب الماء الذي يغسل به شعر الانسان. باب ته په بیان دغه اوبو کې چې وینځلې شي باغې باندې د انسان ویښته، انسان ویښته اوس کې او هغه په اوبو کې پریوزي. صحیح شو؟ دا اوبو پلیتې دي کنه دي پلیتې دی وینا دا پاکې دي. دا یو مسله شو. بلا مسله دا د وسور الکلاب و ممرها په المسجد. او باب د بیان د جوټې د سپو کې او تیرې دل د سپو په جماعت کې تیریږي را تیریږي نو خیر دی دی وای. دا اولې مسلې د پاره دلیل چې دا ویښته د انسان پاک دي که په اوبو کې پریوزي او یا هغه وینځي او باقي اوبه پاتې شي نو دا پاکې دي. دلیل وکان عطاء الله یرا به باسن او عطاء په دې کې باک نه غاڼه ایتخذ منها الخيوط چې جوړ کړی شي د دې ویښتانو نه تارونه والحبال ورسي، تارونه ورسي ته جوړی شي. نو تارونه ورسي ته چې جوړه خو پاک دي کنه، او دا پاک نه چې په اوبو کې پریوزي هغه پاک دي. وقال زهري دا وسور الكلاب وممرها د پاره دلیل دی. زهري وای اذا ولغا چې کله سپه جبه وهي اولوخ دی ته وای جبر او باسه په وو کی وای بینا ليس له وضوء غیره ددر پاره دا د سوبنه د دینه بغیر نوري يتوزأ به دی او دس کوي پدی. صحیح شو؟ وقال سفیان هذا الفقه بعینه، اور سفیان ثوری وی هذا الفقه بعینه لقول الله عز وجل. دقه پوها او دقه خبره بعینه مستفاد د قول د الله نه. خدای وی پلم تجدو مان پتیممو کوبم بیا نه منتلی نو بیا دس کوي. او دلته ما ان نکره د بسیاق د نه پکې راغله چې بالکل هیڅ وبم پیدا نه کړي نو بیا ودس کوي تیمم کوي. وهذا ماون او دا خو بده چې سپیتی جوټه کړي دا هو په نفس من هو شي پزره کې د سکره کاشتا نو سبا کیږي يتوزأ به ويتيمم او دس بم په کوي ور سره تیمم به هم کوي ځکه کې د کراهت شته کنه. بي قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا اسرائيل وناصر بن ابن سيرين قال قلت لعبيدة عبيدة عند من شعر النبي صلى الله عليه وسلم أصبناه من سره النبي كريم صلى الله عليه وسلم يختدي أصبناه من قبل أنس چې موږ تر رسیدلی دي د انس رضی الله تعالی عنہ طرفنا او قال من قبل اهل انس دا انس د قرانه د طرفه. فقال ابيدو فرمال لان تكون عندي اشاره من واحب الي من الدنيا وما فيها چې ما سره یو وختوي د نبی اسلام د وختونه دا به ماته د دنیا او د ما فيها نه وره تبارک د پاره برکت د پاره د نبی اسلام وختان. نو ګورئ مناسبت د حدیث د باب سره دا ده چې وخته د انسان پاک دی باب کې داو او د تمنا ورزو کوي چې د دنیا د ما پیهانه دا غره او چې د نبی علیہ السلام دا وخته ما سره نو کور کې ساتل د پاک شي خلق ساتي کا. وفي قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد بن عون بن سيرين عن انس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما حلق راسه نبی علیہ السلام چې کله سر کل کا کان ابو طلحه اول من اخذ من شعره ابو طلحه اول هغه سره او چې د نبی علیہ السلام وختانه واخیسته او په نور بیا تقسیم کړه لګ لګ نو ابو طلحه سره برکت پاره وخت پاک دي ځکه کنه کور کې ولی ساتل. مابن اذا شرب الكلب بلنای چکلا سپه وبو اس کی په اولوغي کې راي بس حکم د مختلف مذهبونو ذکر کوي مختلف رائے ذکر کوي مختلف احادیث
الله. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا شرب الكلب في اناء احدكم فليغسله سبعا. وبه قال حدثنا اسحاق قال اخبرنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار قال سمعت ابي عن ابي صالح عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم ان رجلا راى كلبا ياكل الثرى من عطش فأخذ الرجل خلفه فجعل يضرب له به حتى أرواه فشكر الله له فأدخله الجنة. وقال أحمد بن شديد حدثنا أبي عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني حمزة بن عبد الله عن أبيه قال كانت الكلاب تطهر وتطهر في المسجد في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يكونوا يغشون شيئا من ذلك. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن ابن ابي السفر عن الشعبي عن علي بن حاتم رضي الله عنه قال سالت النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا ارسلت كلبك المعلم فقتل فقل واذا اكل فلا تاكل فانما امسك على نفسه قلت ارسل كلبي فاجد معه كلبا اخر قال فلا تاكل فانما سميت على كلبك ولم تسمع على كلب اخر. ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې نبی علیہ السلام فرمایلی چې کله وبوس کی سپیس تاسو په یو لوخي کی نو ودی انځي سبان او کړه جوټه د سپی پاک کړه او کنا پاک کړه. امام مالک ورته پاک کوي ترمذی کې دا تیر شوی او دا تسبیح چې کما دا وکړه ته وینسل دا تعبدی دي د نجاست ته وجه نه دي. بعض وی د امام بخاری مې اعلانم دی خبره ده او په طهارت د ولوغ قلب باندې دا دلیلونه پیش کړي. علامہ عینی وای چې نه مقصد د امام بخاری رحمه الله مختلف مذاهب بیان دي کې دا د حدیث کې دې ته اشاره ده خلکو مذهب ته وکړه چاوي ولوغ القلب یا سوری قلب دا نجس کړي. الکه تاسو په پوښتنه کې په پوینش وبي قال حسان قال اخبرنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار قال سمعت ابي عن ابي صالح عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم ان رجلا راى كلبا. یو سړیو تیرو متنو کې سپی ولید یا کول السلام من العطش خټه خړل د تندنه سرا هغه لمدې خټه ته و چې وب پکې غړي شي خټه خړل د تندنه ډېر تګو چې به راوستو په هزار رجل خبه سړی مو رواخ استل خپل موزه او پجاله یغرب له به او دته وبرا وستلې په دې موزه حتا ارواه تر دې پورې چې راس په خموړ فشکر الله له خدای د قدردانی او کړه دخله الجنه جنت ته داخل. فشکر الله له خدای د شکر ادا کا شکر خو په مقابله د نعمت کې خدای سره خو نعمت نو کړي په خدای خو څوک منعم نشته دلته شکر په معنا د قدردانای سره د خدای په نومونو کې یو نوم شاکر دی. ان الله شاکرون علیم شاکر په معنا د قدردانای سره قدردانی ستوي الذي يعطي الكثير بالقليل. شاکر چاته وي قدردان څه معنا چې ستا په لک کار باندې ډېره بدله درکوي دی ته شاکر. ته مزدوری او سړی کور لبوت ته زما دا دیوال جوړ کا 100 روپۍ برانه والے یو 1000 روپۍ د ما خمازیګر پورې کار دې چې سړی مازیګر اولی د 15 لک روپۍ درک دې ته قدردانی وای کړي در سره سوې استا تمنا او انتظار دې رسو زرو او درې کړي 15 لک دې ته قدردانی وای سرکار قدردانی وکړه. اپا شکر اللہ تعالی قدردانی اکڑا لہو دا پدخلہ الجنہ جنت دے داخل. علیکہ تاسو پہ پوچھی امام بخاری دا حدیث پیش کا دا حق خلقو دا پارا چی رسپی جوٹی تا پاک ہوئی ویو گورا دا پا موزہ کی ورطا اوبر ہوئیستے دی سپی با پا دے موزہ کی خلو ہوئی او موزه کې بس او په پاکي شوی او دا موزه دې سړی بیا وکړه ته ونه انځلا دا د دې دلیل دی چې دا جوټای پاک
لیکن مونږ ویلی شي چې څه دلیل دی چې موضع نه ده وینځلې کیدی شي وینځلي بیا هم څه دلیل دی چې د موضع باندې خو ورته اوبه راویستې دا نه ده چې سپي د موضع نه څکلي دي شاید چلته ورته اړولي یو هغې څکلي وقال احمد بن شبيب قال حدثنا ابي عن يونس بن هشام قال حدثني حمزه بن عبد الله نبي قال كان الكتاب تقبل وتدبر في المسجد سپي براتل او تلل په جمعات کې په زمان رسول نبی اسلام زمانہ کې فلم يكونوا يرشون شيء من ذلك دی به وبنه تو یو لري په هیڅ یو شي من ذلك د سپي بتلل راتلل باځي وای د تقبلو معنا دار چې تشي امتیاز به کوله وتدبرو معنا غټي امتیاز به کوله ځکه غټي امتیاز د دبر نه کیږي او تشي امتیاز د قبول نه کیږي نو تقبلو معنا قبول به استعمال او تدبرو دبر به استعمال او دوی بچ کم ده د زینوینځه نو معلومه شوه چې د سپي دغه چې کم ده او د اسمات هم پاک او پاک دا زمنګ مذهب مطابق دی لکه زمنګ مذهب دا چې زکات الارض یبصها زمکه پاکواله او چواله ده وینځلي ضروری نه دي وی قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن ابن ابي صفر عن الشعبي عن عدي بن حاتم قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عدي بن حاتم د حاتم تایزویو دی مسلمان چې مخکې نصرانی و عیسایو نبی علیہ السلام نے مختلف تپوسونه کړي یو تپوس ته دا کړی چې د قرآن کې خدای وایي اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله عیسایانو څه چل کړی علما او بزرگان احبار علما او ته وایي رهبان عبادت گزار خلق وای خدای قرآن کې خبر ورکړی دی چې نصاراو علما او بزرگان دا په خدای توب نیولې دي خدای ورته ویلې ومنګ ورته خدای نه ویلې څنګه خدای قرآن کې وایي نبی اسلام وایي تاسو ورته خدای نه ویلې وایي نه ها وای د علما او د بزرگانو بچ سل حلال ویلې هغه تاسو حلال غاڼه وای او چې ویلې به دا شی باندې خوري دا حرام دی دا تاسو حرام غاڼه وای او پس وای دا خدای توب څه کنه هلکه دې ته شرک په تحلیل و تحریم وای یا ورته شرک په الحکم وای تاسو غیر الله شریک د خدای سره په فیصله کې کنه هله حرمت د چا کار دی د الله کار دی د رسول کارم دی رسول مظهر د شارع د شارع نه دی شارع صرف الله دی هلکه تاسو به پوښتنه ته جوړ تاسو دې وسم زمونږ د ملایان چې حلال کې طالبان حلال غني چې ملایان څه شی حرام کې نو طالبان هم حرام کړي دا چې دا کنه دا ملایان وای دا بنس کوي دا اسرائیل لذي هم دا چلې بس دا خلک حرام کړي تاسو یقینو کوي دا چې دا کنه دا اچھا سره حلال وای د خځې سره کې ناستل خیر دې دا ضرورت دې حلال دي بدا حلال کړي هلکه حرام او ته حلال وای او حلال ته څه وای دا ښه کوي که بد کوي تاسو په خدای یقین وکړه چې غلط کار کوي دې د شرک په تحلیل و تحریم وای دا و زمونږ ملایانو کشرانو او طالبانو چاله ورکړی دی د مشرانو عالمانو له دا ښه خبره نه ده دې ته شرک فی الحکم وای یا ورته شرک په تحلیل و تحریم وای دا مرض نصاراو کې او عیسایانو کې او زمونږ د ملایانو ترا منتقل شوی یقین وکړئ تاسو په خبره پوهیږئ که به پوهیږئ حرام باغی چې خود ولا تصف السنتکم الکذب هذا حلال و هذا حرام الله وی تاسو مو بیانوي نه دی بیانوي ژبې ستاسو درو چې دا حلال دی او دا حرام دی حلال کم دی ما احله الله حرام کم دی ما حرمه الله چې خدای سره حرام کړی تاسو یقین وکړئ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ له بیان کړی هغه د خدای خبرې دی وحی ده تاسو په خبره پوه شئ که به پوه نه شئ
کم ځای دی نو عدی ابن حاتم دا حاتم تایی ډېر سخي سړی تېر شو حاتم تایی عدی ابن حاتم و سالت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال نبی علیہ السلام نے تپوس کو قال خو جواب دے خو تپوس ذکر نہ کچ رس تپوس میں تے اگا حذف دے سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن حکم سید الکلب د سپید خکار بارک میں تپوس کو چس پیرا تخکارو کینو اگا سنگ قال نبی علیہ السلام فرمائے اذا ارسلت کلبک المعلم چتا کلولے گس پہ تعلیم یافتہ سپے معلم کم سپیتا ہوئی چه تعلیم یافتی چه وی شریش دیو چوتای رازا رازی او آغا خکار نخوری تا تے سالم روڑی دیتا معلم ہوئی معلم دا مانا نا چه سکول کے سبق ویلے معلم دا مانا چه وی ورزا پین ورمنڈے کی وی راشا نیمے لاری نراش اتا تخکار روڑی خبلے نہیں پڑھلے دیتا معلم نو پا قتل دے خکار مڑکی پا کل خرائی و اذا اکلا او چدت خوراکو کبلا تاکل و انما امسکالا انسان دا پارے دا سحرانی ولے قلتو ما ورطر ارسلو کلبی باجدو ماو کلبن آخرا زسپے ولے گم او دا دی سر بل سپیم لرش بیا امامو قال پلا تاکل میخورا بیا دوال سپی پا شریکا خکارونی و میخورا ولی پا انما سمیتا علا کلبک تاخو بسم اللہ پا خپل سپی ویل ولم تسلم علی کلب آخر پا دی بل سپی خودی بسم اللہ ندا ویل نگو رئی امام بخاری داوی چس پہ اخکار راونی سے اخلور سرول گئی او اخکار خوڑل جائز دینا معلومہ چا چس پی جوٹا حلالا دا پاک دا باب من لم یر الوضوء الا من المخرجین القبولی والدبوری باب دے بیان دا حق چاکی چه نگنی او دس الا من المخرجین مگر دا دو مخرجون قبول او دبور یعنی او دس مات نگنی مگر کل مات گنی چه صد مخرجین نراوزی دا قبول او دبور نسراوزی او دس مات گنی او چه دا بل زین راوزی اغا مات نگنی او دس مات نگنی منشد امام بخاری دے باب کے دار چه بوینی او دس نماتی دا درایا دا لکه پی پوچ زی لقولی تعالی او جاہد منکم من الغائب لکه او دې دلیلونه پیش کړي چې او شی غیر مخرجین راوت دی یو باغی او دس نه ماتیږي او دس په څه ماتیږي چې مخرجین ا بیا عجیب تعجب دی تعجب ا بیا وای چې خځه سره د لاس لګاو او دس نه ماتیږي خځه سره لاس لګاول باندې خو مخرجین نه سن راوځي کړه ا بیا وای مم مس ذکر او بالیا توازا خپل اندام مخصوصه سره د لاس او لګاو او دس ماتي هغه کې هم د مخرجین نه څنګه راوځي الګا موږ له چل جوړ کړی دی چې وینا او دس نه ماتيږي موږ ورته وایي چې تاسو خو تخصیص مکه وجه مخرجین نه بیا غي سره سکی مسو ذکر او مسو امراتن سره سکی الله تعالی وی جاهد منکم من الغایت یا راش یو تاسو راش یو تن تاسو من الغایت غټ او دس ماتي او دس دی کوي نګوري او دس الګ کیږي چې غټ او دس ماتي نه راش وقال عطا پی من یخرج من دبری دود عطا دا سړي بارکه چې داغه د دبر نه چینجه راوځي او من ذکری نحو القمله او یاد د ذکرنا دورګي عمر چې راوځي نه عطا و یعید الوضوء او دس به دوباره کوي ذکر مخرجین نصر او تلکنا وقال جابر ابن عبد الله وی اذا ذهك في الصلاه چکل سړی په مانځ کې او خاندي اعاد السلامون بدعا ورکي ولم يعيد الوضوء او دس بنه دوباره الکه په پوښتنه ولی زکه چې خندا باندې خود مخرجین نه څنګه دی راوتی امنګ وای چې او دس بم په ماته او زمنګ او دس دا قیاس نه دی دا نس دی حدیث دی الا من قاقا في الصلاه فليعيد الصلاه والوضوء جميعا خبردار چې څوک قهقه په مانځ کې او کې نمونځ او دس دی دواړه راوګاځي دا زمان کې عمر کړو چې طالبای ټیم کې ډېر تکړه سړی و او ډېر ماهر و دې باړه کې مونږه سبق ویلې
او بارې نه چې داسې لاړ شي هلته لرې ځای کې هغه امام و کجورۍ ورته وایي کجورۍ صاحب هلته امام و په یو حجره کې امام و حجره کې ورکوټې جومات موږ به کله کله جمعې شپې ته ورسره د هغې حجرې خاوند چې و دا د پیر سیف الرحمن خصوصي مورید او دا د پیر سیف الرحمن د جومات او د خانقاه ځمکه هغه سړي ورکړی خصوصي مورید نو زمونږ دا ملګري ویلې چې پیر سیف الرحمن له ډوډۍ کړې وه دا پخوانی خبرې دي پیر سیف الرحمن دومره غټ سړی نه و هغه ټیم دا خو اوس دومره ټو سیپیه یوه ډله شوه سیپیان خوا دا نه ټول ګډوډې شل دا د ملایانو دا قصې جوړې کړې دا ډله دا ډله ټول یو وړې وړې خبرو کې اختلافات شته یي به کله اختلافات شته دا تاسو اوس داسې وخت کې راغلی چې تاسو وایي سیپیان بېله ډله ده نو تاسو ته که څوک وایي چې نه مخکې نه وه تاسو ذهن دا نه مني تاسو یقینو کې هېڅ خبره نه وه هېڅ خبره نه وه ټول شریک به ټول به په یو مجلس کې ټول عالمان ناست زمونږ د بعضې ملیانو د پاټۍ جوړې کړې او خلک یې رانه لرې کړه بس ویې تښتول چې دا پلان کوي دا اتفاق راځي که نه په یو څو خبرو کې اختلاف به یي که نه د هغه به یو څو خبرې نظري ستا به یو څو خبرې داسې نظري چې هغه به نه وي هغه مه یادوئ که نه هغه اتفاقي خبرې کوئ بیا ځان له وایه که نه هغوی دې هم ځان له وایي نو دا پیر صاحب الرحمن یې را میلمه کوئ دې سړي دې زمونږ ملګري ویلې ډوډۍ ورته وکړه وایي زم ناست وم وایي هغه سړي ورته ویلې زه ورته یاد کړم هغه کس ویلې چې دا سړي د دې دغه سره نه لګېږي د دې مانځه کې چې جذب و وجد راځي مانځه کې به وجد زه پیر صاحب الرحمن دغه له ډېر تللی یم مجالس وله د هغه نوسی و ما سره سبق کې ملګری اوس غټ پیر دی صاحب مبارک ورته وایي په سبق کې پې زه تکړه وم دی ډېر کمزوری و او اوس شان د هغه ډېر اوچت دی مونږ ښکته پاتې شو هغه ډېر لرې لاړ اسمان کې ګرځي مونږ هماغه پیادل ګرځو هغه سره دومره ګاډي دي چې یقین وکړه دومره غټ شوی دی داسې غټ دی او چې اوس یې تاسې وګورئ ما یو دغه ما وکتله چا راته وښوده اوس د دغه کپړې را واسکټ نه دی همدا یې اچولی کپړې واسکټ یې اچولی غوټ شی تاسې پرې پوه شئ عاشق الله یې نوم و عاشق الله زه به جمعې شپه به کله تلو هلته مانځه کې به یې چغې او سورې وهلې او خندل وې نو وایي ما ته ویل چې ته ولې د دې وجد سره نه لګي پیر صاحب راته وویل ما ورته چې دا په مانځه کې خاندي او په خندا خو مونځ پاسېږي وایي هغه طالب ډېر تکړه و اوس به غټ ملا شوی خو موږ نه ورک دی وایي هغه راته ویلې چې داسې چل دی چې دا خو عمل کثیر شي چې په مانځه کې ځي راځي او خاندي پکې او عمل کثیر خو په وقت ضرورت جایز دی که نه ما دې چې څنګه جایز دی ویل چې صلات خوف کې سړی هغه ځای له لاړ شي دشمن له ودرېږي بیا راشي د امام سره مونځ وکړي دا عمل کثیر نه دی دا قیاس یې وکړو طالب ډېر تکړه و که نه ما ورته ویل چې داسې چل دی تا دا د مانځه خندا او د مانځه تلل راتلل دا دی قیاس کړه په چا په صلات خوف او قیاس کې خدا شرط دی چې فرع به منصوص علیه نه وي تاسې اصول شاشي کې د قیاس 5 شرطونه ویلي دي یو پکې دا دی چې فرع به منصوص علیه نه وي فرع باندې به نص نه وي راغلی ځکه که فرع باندې نص راغی نو بیا قیاس ته ساجت دی قیاس څه دپاره کې د منصوص حکم غیر منصوص ته راوړي چې فرع منصوص شو نو بیا حکم ورته سره راوړي که تاسو پوهېږئ که ویل چې څنګه فرع منصوص علیه ده ما ورته چې حدیث کې دي علی من قهقه فی الصلاة فلیعید الصلاة والوضوء جمیعا خبردار چې څوک مانځه کې وخاندي مونځ اودس دې کوي مونځ دې واپس کې اودس دې واپس وایي سړي ته ویل چې دا خو غټ وابي دی جواب ورسره نه وابي دی تاسې پرې پوه شئ امام بخاري رحمه الله وایي ګوره چې جابر ابن عبدالله وایي چې سړی په مانځه کې وخاندي اعاد الصلاة منځ به را واپس کوي ولم یعید الوضوء او دس به نه دوباره کوي ولې ځکه اودس په هغه څه ماتېږي چې د مخرجینو نه څه راوځي په قهقهه کې خو د مخرجینو نه څه نه دي راوځي وقال الحسن حسن بصري وایي
ان اخذ من شعره واسپاره او خلا خفی کده ویختونه کټ کړه او داسې وکړه بیا ویخته کټ کړه یا نوکان کټ کړه او یا موزی ویسترې پلا وضو علی یو دس پې نشته ځکه او دس په هغه څه ماتېږي چې مخرجینو نه سره راوځي موزی ویستې او مسح پې کړې ونه او داسې نه ماتېږي صرف پې دې وینځي وقال ابو هريره وایي لا وضوء الا من حدثن او دس نشته مگر د بیا اودسۍ نه بیا اودسي څه معنا هغه څه نه چې مخرجین نه راوځي ويذكر عن جابر ان النبي صلى الله عليه وسلم كان في غزوه ذات الرقاع نبی اسلام په غزوه ذات الرقاع کې ودا یو غزوه د تاسو په بیم جل کې ویلي فرمیا رجلن بسهمن یو سړی په غشي وشتل شو فنزفه الدم تیزی سره راوتل د دنوینا دا قصه د دوو سړو فرکع و سجدا رکوع سجده کو مذهبي صلاتي منځ جاری وساتن معلومه چې په وینا او دس نه ماتيږي دا ترمذی شریف کې تیر شوی دی ها وضو من دم سائل چا دو پیرا کوله یو ته ولته ودرېګا او تو د څه سبب پیرا کوم په مانځه ودرې دا غشه راغې ویني ته نو دی وای وینا باندې او دس نه ماتيږي وقال الحسن ما زال المسلمون يصلون في جرا مسلمانان همیشه چې منځنه به کول په زخمونو کې الګ زخمونو کې به کول مونږه زخمونه بيدل نه کړ وقال طاووس محمد ابن علي وعطاء والجاز ليس بالدم وضوء وینه کې او دس نشته واسر ابن عمر واسرا او نچور کړه ابن عمر زور کړه بصرتن وړه دانا فخرج من ادم وینه تیروت فلم يتوضا دسونه کو مونږ وای دا وینه وا خو بيدن کې نه وکا او داس خو په دمه سائل باندې بيدن کې چې بيدن کې نه خو بیا نشته وبزق ابن ابي اوپا دمن او ابن ابي اوپا لاړې ټوکړې د چا د وینه په مزا پیسای په مانځ کې لاړه وقال ابن عمر والحسن فی من احتجم چاچ حجامت و کخکری و لگاو لیس علیه الا غسل محاجمی پا لازم نده مگر حق زیوین زل چه کم بان اخکر لگی دره ده نبوین او دست نماتی قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي زيد قال حدثنا سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال العبد في صلاة ما كان في المسجد ينتظر الصلاة ما لم يحدث وقال رجل آدمي ما الحدث يا أبا هريرة قال الصوت يعني فرطة وبه قال حدثنا غوري أدم يا بياسوي قال حدثنا ابن أبي قال حدثنا مخولان أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال العبد في صلاة سړی همیشه په مانځ کې ما کان په مسجد چې جمعات کې انتظر صلاة په حکم د مانځ کې ما لم يحدث چې بیا د سشوي نه قال رجلا عجمين وعجمي سړی ورته مل حدث بیا د سیسه د یا باو قال الصوت आवाज د یعنی زرتا د تیز आवाज ته بهر شینو دا بیا د سیدا مخرجین باندې هغه کیږي مخرجين نسروزي نو بس بدي او دسماتي الله وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينصرف حتى يسمع صوتا او يجد ريحا لا ينصرف او دست بنزي دي جمعات نه تر دې چې आवाज ووري او يجد ريحا یا بوی محسوس کی شک یقیني شي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن منذر النبي عن الثوري عن محمد بن الحنفية قال علي رضي الله عنه كنت رجلا بسان فاستحييت ان اسال رسول الله صلى الله عليه وسلم فامرت المقداد من الاسود فساله فقال فيه وضوء ورواه شعبة دا حدیث بار بار تیر شوی مزیو کې او دست دې ځکه خارج شوی دي د مخرجینو نه الله قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى عن ابي سلمة عن عطاء بن يسار اخبره ان زيد بن خالد اخبره انه سال عثمان بن عفان قلت ارايت إذا جمع ولم يمني قال عثمان يتوسع كما يتوسع للصلاة ويغسل ذكره قال عثمان سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألت عن ذلك علي بن الزبير وطلحة وأبي بن كامل خبر راکړه چې کله سړی جماو کې او منی راونو ځینو عثمان راته ویل او داس وکي لکه څنګه چې او داس ماده جامع دا معنا نه د چې دخول کې مباشرت فاحشه تم جماوي ويغسل ذکره
قال عثمان سمعت من رسول فسألت عن ذلك عليا وزبير وطلحه وابي بن كعب فامروه بذلك غيم امر وکبدي خبره چمدادا ومزيو کې او دسته زکه چاغه خارج شوی دي سبیلینو نه الله. وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال اخبرنا النضر قال اخبرنا شعبة عن الحكم عن زكوان ابي صالح عن ابي سعيد الخدري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارسل الى رجل من الانصار فجاء وراسه يمطر فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلنا اجلناك فقال نعم فقال رسول الله اذا اجلت او قطعت وعليك الوضوء تابعه باب قال حدثنا شعبة ولم يقل منذر ويحيى عن شعبة عن الوضوء. ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو سړی پسې سړی ولېږه د انصارو پجا سړی راغی وراسو یقطر او د سر نه ساس کې د اوبو تویدل فقال النبي صلی الله علیه وسلم لعلنا اجلناک شاید چې پتا منګه جلتی کړې د تر بیبي سره مشغول وي او منګه جلتی در باندې وکړه فقال غوته نعم او کنا فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اعجلت او قحط چې پتا جلتی وشي مباشرت فاحشه را پاسې دل او دخول دې نه دی کړي او قحط او یا پتا باندې وبندي شي قحط شي قحط دا معنا دخول دې کړي یو تر پاسې سوکار پیدا شي انزال نه شي علیک الوضو ایک سال باندې او 10 ماتی کی کنه دا مسله میں مخ کی ترمذی شریف کې ویل الکه او 10 کوانو دا ابتدا کې و بیا رستا نس منسوخ راغله الکه په پوښی انما الماء من الماء کنا تا ابی ابن کعب دا په اسلام کې وکنا او بیا د دین او 10 راغله تابع وهب قال حدثنا شعبة ولم يقل غندر ويحيى شعبة الوضو باب الرجل يوزي صاحبه باب د بیان د دې کې چې سړی او 10 کوي بل مرګري لا دا کولای شي جایز دی بل نه مدد اخیسته شي خو مکروه دی بکراهت تنزیهی سره زمون په مذهب الله. قال حدثنا ابن سلام قال اخبرنا يزيد بن هارون عن يحيى عن موسى بن عقبة عن قريب قال ابن عباس عن اسامة بن زيد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما افاض من عرفة عدل الى الشام فقضى حاجته قال اسامة فتعنت واصبت عليه ويتوزع فقلت يا رسول الله تصلي فقال ان يصلي امامك. اسامه ابن زید وای چې نبی رسام هر کله چې را کوش د عرفات نه مزدلفه ته عدله الى شام کوټ شو دریتا فقضا حاجت خپل حاجت پورا کو قال اسامه پجالتو ز شروع شم اسب علی وب میں ورا چولے و توزع داو دس کا فقلت یا رسول الله تصلي منز کې اوس قال المصلى امامك دمان ز مخ کې د مزدلفه کې به کو ما خام مسعودن یوزه. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد يقول اخبرني سعد بن ابراهيم ان نافع بن جبير بن مطعم اخبره انه سمع عروه بن المغيرة بن شعبة يحدث عن المغيرة بن شعبة انه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وانه ذهب لحاجة له وان المغيرة جعل يصب الماء عليه وهو يتوضا وغسل وجهه ويديه ومسح براسه. مغیره ابن شعبه وای چې د نبی اسلام څخه په یو سفر کوم او د حاجت تلا او مغیره شروع شي سب الموبای په ورته چولې توازن فغسل وجهه لاسینه وینځل و مخ او لاسینه وینځل او مسح براسه او مسح الخفين په موضوع مسح وکړه مناسبت د حدیث د ترجمه الباب سره واضح ده ځکه چې باب کې داري چې یو سړی بل سړی ته او 10 کولې شي درود شریف په لوم صلی الله